بسم الله الرحمن الرحیم شیزی دا ویډیو ته ایکسپلین کوي زموږ ډرپ اریګیشن انجینر دا زوم ان کا دا به څنګه چل کیږي. اچھا سر چې خبره دغه ده کنه چې کم لمونږ سره هیډ یونټ دی کنه د هغه نه به دا 63 mm پایپ راغلی دی چې کم زمونږ مین پایپ دی. دې ځای باندې مونږ یو ټي ولګوله چې کم لمونږ سره ویجیټیبل دی او ټنلز دی هغو ته کنیکشن سوی. دی خلک سټاپ کوي about that text دی خو سټاپ دا لیکلې واړه کړي نو ما یې د غټ په دی وایي ټیک دی سیزا اسپان. اچھا خو سر چې مونږ رالو دا مین پایپ زمونږ را روان دی د اچر لپاره. اوس په دې ځای باندې چې کم لمونږ سره مین پایپ دی په دې ځای باندې سر چې مونږ ټي ورکه د 63 mm والا او د هغه نه بعد د ټي نه بعد مونږ د 63 mm یو پیس ورکړه. اوس کله دا پیس ورکو مونږ بیا مونږ په دې ځای باندې د 63 mm یو بل ټي ورکه. اوس سر چې مونږ د څومره فټینګ یوز کړی دی خو مونږ یا سب مین پایپ ته نه یو اړېدلی. اوس په دې ځای باندې د ټي نه بعد و دې طرف ته هم یو ریډیوسر مونږ یوز کړه و دې طرف ته هم مونږ یوز کړه. یو ریډیوسر د زون نمبر 1 لپاره او یو د زون نمبر 2 لپاره. د ریډیوسر نه بعد مونږ زون 1 ته هم سولیناید وال ولګاوه او زون نمبر 2 ته هم یو سولیناید وال یوز کړه. د هغه نه بعد زون نمبر 1 چې کوم مونږ سره 50 mm سب مین پایپ دی مونږ ولګاوه او په اند باندې مونږ یو فلش وال ولګاوه صرف د زون 1 لپاره. د زون 2 لپاره هم 50 mm سب مین پایپ او په اند باندې فلش وال. زون نمبر 1 او زون نمبر 2 خبره ختمه شوه په دې ځای باندې. اوس خبره رااله بیا هغه مین پایپ چې کوم راغلی دی د زون نمبر 3 او د زون نمبر 4 لپاره. په دې ځای باندې مونږ د 63 mm یو البو ورکه بیا مونږ د 63 mm یو پیس ورکړه. هغه نه بعد په دې ځای باندې د 63 mm مونږ یو ټي ورکه د ټي د زون نمبر 3 او د زون نمبر 4 په دواړو سایډو باندې مونږ ریډیوسر ولګولې چې مونږ د 63 نه مونږ 50 mm ته واړو. نو د ریډیوسر نه بعد مونږ یو سولیناید د زون نمبر 3 لپاره یوز کړه او یو مونږ د زون نمبر 4 لپاره یوز کړه. نو دا فټینګ به زمونږ ول داسې دي سر. او د دې یو فلش وال دا دی او د زون نمبر 3 فلش وال دوه یا د زون نمبر 3 وال زوم دا دی. نو شازه پیدا تاسو ګورئ کدی باندې فور ایگزامپل تاسو کانسپټ کلیر وي یا که څه کنفیوژن نو فردر تاسو موږ اډوایس راکړئ کدا پایپ فټینګ ټیک دی کنه ته خو زما حساب سره دا پایپ فټینګ ټیک دی نو کدا پایپ فټینګ ټیک وي نو هم تاسو اکنالج کړئ او کدا تاسو اډوایس راکوي چې سیپریټ لکه پکار دی چې زون 4 ته 270 زون 3 ته 170 زون 2 ته 120 او زون 1 ته 63 نو بیا موږ پایپ ریویژن زوم کولی شو کنه. او کدی وایي چې دا ټیک دی زموږ اریګیشن انجینر فضل حمید نو پلیز بیا موږ دا وایي چې دی وایي دا ټیک دی نو چې په دې سره بیا پروسیډ شو کنه. څنګه تاسو ویل وسته چې تاسو میسټیک ونی شي کنه چې هغه موږ اډریس کو نو تاسو ته دا ویډیو موږ درلېږو جی. او سر چې دا کوم سي فټینګ موږ کړی دی د دې دا مقصد دی چې په وځه باندې به د سیفټي لپاره موږ دوه واله په وځه ولګول او دوه واله په بل ځای باندې. نو اوس کومه دا غواړو چې یار په مین پایپ کې دی فلو شکل راځي د زون نمبر 1 وال دی هم آن وي او د زون نمبر 4 وال هغه دی هم آن وي. د زون نمبر 2 او زون نمبر 3 دا دی بند وي. نو صرف زون نمبر 1 او چې کوم زون نمبر 4 دی و دې ته به وبزي. نو کومه دا کوډ پترو او سنسر پترو ځکه چې د هر زون لپاره بیل سولیناید وال لګیدلې دی. نو د زون نمبر 2 او د زون نمبر 3 لپاره چې کوم والونه دي کنه هغه کلوز وي. او د ویجیټیبل مثلا کنیکشن ورکړي ویجیټیبل وال چې کوم د اول مونږ سره تر دې واله پورې په زمونږ چې کوم 63 mm پایپ تر دې ځای پورې ورځي. هغه نه بعد به بیا مونږ څه وکړو دا ته به یو ټي ولګو. د ټي نه بعد بیا څه کیږي یو ډایرکشن به داسې سي یو به داسې سي. اوس د کلر به بیا بلو کو دا مین پایپ ته کنه صحیح دغه څه به وکړو. نو بس چې کله اوس دا زمونږ چې کوم دغه سولیناید وال دی کته په دې ځای یوز کوي او کته په دې ځای یوز کوي استا مرزي ده په هر پوینټ باندې مونږ لګولای شو. خو دا
3 mm نه بعد په اول سره کې موږ د ریډیوسر یوز کوو د ریډیوسر نه بعد چې کله موږ 50 mm ته واړو هغه نه بعد بیا موږ سلیناید وایل یوز کوو زبردست باندې باندې هم به زیات